جلب خیر نن یک شنبه اتوار د سپتمبر 28 ده. پاکستان لا هم د سلګونه زره افغان کډوالو کوربه دی. تیرو دریو کلونو کې دغه هیواد کې د افغان کډوالو استوګنه هسکوټیټو او سختیو سره مخامخ شوې ده. د خونو ټولنو او نړیوال فشار سره پاکستان د تیر جولای پر دې سلا شو هغو 1.5 میلیون افغان کډوالو لپاره د پاتې کېدو موده یو کال نوره هم وغځوي چې د ملګرو ملتونو کډوالو ادارې UNHCR سره یا د دوی لخوا د نوملیکنې پیژندپاڼې ورکړل شوي دي. د بخښنې نړیوالې ټولنې د دغه ګام هرکلی کړی خو ویلی دي د پاتې کېدو حق د ټولو هغو افغان کډوالو ته ورکړل شي چې دا مهال پاکستان کې د کډوالو په توګه اوسیږي. دغه ټولنې پاکستان کې له 2 میلیونو زیاتو افغان کډوالو راتلونکي ناروښانه حالت پای ته رسېدو غوښتنه کړې ده. د تیر کال له سپتمبر د ملګرو ملتونو کډوالو ادارې رپورټ له مخې نږدې 6500 افغان کډوال له پاکستان افغانستان ته ستانه کړی شوي دي. د تیر جولای لومړیو کې د ملګرو ملتونو کډوالو ادارې مشر فیلیپو ګراندی پاکستان ته د خپل سفر پر مهال دغه هیواد کې د افغان نانو لپاره د چټکو خو اوږدمهاله حللارو پر راکتو ټینګار کاوه، او دا چې د کوربه هیواد ملاتړ دې هم وشي خو لا هم افغانان پاکستان کې له ژورو ستونزو سره مخامخ دي. آزاد خبریال عرفان خټک کراچۍ کې د افغانان کډوالو حالت په اړه د رپورټ رالیږلی. د کراچۍ سورابګوټ بازار هغه کوڅه چې پکې افغانانو کاروبار درلودو وس یې ځای پاکستانیانو نیولې، ځکه افغانان ترې وس خپل وطن ته تللي دي. په دغه ځای کې پاتې ځینې افغانان وایي چې یوازې په همدې کوڅه کې 40 افغان سوداګر وو چې اوس پکې یوازې 2 پاتې شوي. د دې ځای په رنګ د ټولې کراچۍ همدا حال دی، ځکه افغانان له دې خار په وتو دي. پاکستان ته ضرورت نشته، افغانان خپل روانه د خپل ملک دي او وطن شنی دی مور حیثیت لري. هیڅوک د خپل د مور نه انکار نه دا او انکار نه کوي، او دی اطمینان زی او ضرورت نشته اپریشن ته، یا ضرورت نشته کورو دی پولیس وطن ته. افغانان اوس هر یو افغانان روانه دا او زی افغانان دلته نه پاتې کیږي. دا بیا د افغانانو د زده کړو یو مرکز دی. دلته نجونې او هلکان هر ورځ زده کړو لپاره راځي، خو نه پوهیږي چې په دې خار کې به نور زده کړو ته پرېښودل شي او کنه. پاکستان دولت یو وری بیا د ناقانون افغانانو وستلو خبره ګرمه کړې. افغانان چې دی خار او سند ایالت په نورو برخو کې لا بیلابیلو کارونو سره تړلی، ځینې یې دلته زیږیدلی خو ټول عمر یې په همدې ډار کې تیر شو چې پاکستان پرې خودو ته آړ نه کړی شي. دا یو کال دوه کاله دا کیږي چې د افغانان باندې لږ مشکلات ده، بغیر نیسی والا نیسی باسی او کلی نیسی والا هم تنګي کنه. دلته دا مسله ده کنه نور دلته مسله افغانانو ته کاروبار دی خو ژوند دی. د پولیس نه څه په تنګي وو اکثر دا کوم د خبرې چې په میډیا کې چې شو سي د پولیس څنګه ول کوي، یعنی بغیر کارت والا خو ډیر څنګه ول کوي، حتی کارت والا هم څنګه ول کوي. خو څه دې زما خپل زما سره مورې نه سي ستاد چې څه چرته کونی کې مې ګر کې نو خام خیر انس نه څه پیسې آلي. افغانی، برمی، بنگالی، بهاري نا قانون بهر ملکیانو وستلو موضوع د سند ایالت تر پارلیمان رسیدلې. د دغه ایالت وکمن ګوند لخوا بهر ملکیانو وستلو په اړه کراچۍ کې افغان کنسلګری مشر مولوی عبدالجبار تخری خوشاله نه بریخي. کله چې اپریشن شروع شو په دې کې ډیر افغانان خپل یعنی پرېزا باندې ملک پرې خدلار، او ډیر افغانان جبري وایستل شو، او دغه سي ډیر افغانان متاثر شو چې هغه افغانان قانوني دستاویزات درلودو هغه هم متاثر شو. که زمونږ هله د پاکستان حکومت نه دادی چې افغانان ته باید یو فرصت ورکړي ترسو افغانان خپل د تک بندوبست په اسان طریقه باندې وکړي. ولی افغانان ډېر وګد مدینه دلته پاتې کیږي، د چا سلویش کال کیږي، د چا 15 کال کیږي، د چا 10 کال کیږي چې پاکستان کې پاتې کیږي، دلته کاروبارونه لري، یو دغه جایداد لري، پراپرټي لري، او هغه باید خپل کاروبار، هغه خپل جایداد،
د خرص کې یا د تنظیمو کې او بیا د کولې شي چې په اساني سره افغانستان ته منتقل شي. پاکستان په ورستی ځل 2023 کال په ورستی میاشتو کې افغانان خپل حیوانات ته وستلو لړۍ پیل کړي وا. سو وخت لپاره دغه لړۍ ودرول هم وا. خو سی بیا د افغان وګړو بیر تخپل وطن ته لګلو اشاره ورکړي دي.